تاسو ووره ولی ووره چې تاسو د الله کلام ووره دا غي فایده بدی چې الله وی زبر باندې رحمتونه را نازل کما نو چې کم بنده کم انسان نارینه او زنانه د الله کلام لوستل کیږي او دی ناوري یا ورته توجه نه کوي نو معنا دی دا شو چې د الله رحمتونه په باندې نوريږي او د بیا ګلم نه کوي نو ډیر خپل محفل له بارونکه او اختتام پکې د کلام پاک ته چې مونږ او تاسو د درې سورتونه سوره فاتحه او د رکوع او ان شاء الله د الله نو امید دی چې د دې ختم په برکت باندې به زمونږ د علاقه او دا کلی الله جل شانه د خیر نه ډکی الله تبارک وتعالى دې مونږ او تاسو په دین باندې دا چلولو توفیق را نصیب کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تسموه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم. مبارك شيخ.